په یو شایو کې زموږ د پښتو شاعر له کثار کې چې خبره وکړه شي ځینې نه ویلي وره پیدا شي ودا ده چې زموږ د اوس عصر ځینې الفاظ او کلمې ورته راغلي چې سړی فکر نه کوي دا د شاعرانه شي یا حتی مثلا د ځینې مسلکونو دي مثلا په یو وخت کې به داسې کلمې راتلې په خپله ادبیاتو په شعر کې چې د سیاسي شانونو لپاره به استعمالېدلې د مقالو لپاره به لیکلې دي په دې وروستیو کې د سیاست کلمې راغلې د طب کلمې راغلې لکه یوې نجلۍ ورپسې کړی دی اذان پروت دی یو د طب ډېرو درملو کې بیمار پروت دی نو دا زموږ د شاعرانو د خپل لیاقت یوه برخه ده د خپلې وړتیا یوه برخه ده چې دوی شعر واخیسته او نور مضامین نور اصطلاحات یې پکې راګډ کړل همدغسې یو شاعر نن موږ دلته موږ لرو چې سره له دې چې د هنر نوره برخه هم لویې خبرې لري لویې کیسې لري خو نو د همدې ډاکټرې یا د په شاعرۍ کې د ډاکټرې معاتب درلودونکی شاعر ازل جی راغلو چې په شعر مو نازوي سلام بین ادب احترام ټول ملګرو ته ان شاء الله چې ټول بخیر خوشحال صاحب ته او ډاکټر صاحب ته د یاد خوشحالي ډېر ډېر مبارکي وایم تاسو خوشحالي د بار بار راشي د کریم صاحب په لیدو ډېر زیات خوشاله شوم د مدیر صاحب په لیدو باندې ژوندی اوسئ په سره کې دوه بیت دي چې پیرا ستړی تمارا باندې وکا پیرا ستړی تمارا باندې وکا د ترخو بو خرچرا باندې وکا پیرستړیم تمرا باندې او کد تنخو بو خرچرا باندې او کد دې خار د خپل ټول راز در دوای ته خو یو واره نشرا باندې زهر زهر یم خوبو ته مزړکی زهر زهر یم خوبو ته مزړکی د لالی د خپل او بو ته مزړکی ډیر مننه زهر زهر یم خوبو ته مزړکی د لالی د خپل او بو ته مزړکی معلومیږي چې مې خدای ته ور په یاد شو کریمی سر معلومیږي چې مې خدای ته ور په یاد شو مې کده کې هم شیدو ته مزړکی غما نور دې بس غملو سړې نه يم غما نور دې بس غملو سړې نه يم د ساګانو درې دو ته مزړکی د غسر په یو نامرد ته صدقو دغا سر میو نا مرد تا صدقو دا هم دے سر چھلے دو تا مزڑ کی گی پیرا سو کم غمرا باند ڈیر دے پیرا سو کم غمرا باند ڈیر دے زد مرشم کنشو تا مزڑ کی گی خدایا کم خلق چتارانا خس دی اے خدایا کم خلق چتارانا خس دی خدایا اور ہم اگو تا مزڑ کی گی دغا خوی تا دلگانو دے خن دے دغه خوې د تلګانو د خن د په مخو غړې دو ته مزړ کیږي دا خوې د تلګانو د خن د په مخو غړې دو ته مزړ کیږي زه حریسیم کفګې دي ډاکټرانه زه حریسیم کفګې دي ډاکټرانه یو نه دو اتو ته مزړ کیږي به امرنا نماتی گی نجوڑی گی نصبری گی نماتی گی نجوڑی گی نصبری گی زڑ دس پیزوی پا خبر نبوئی گی نماتی گی نجوڑی گی نصبری گی زڑ دس پیزوی پا خبر نبوئی گی دکاندارا دغسرل پٹرا کا دکاندارا دغسرل پٹرا کا رنگ ہنگ لیوانے تا پاتی کی گی رالی گلی دی گلان کور دے ودان خو را لګلی دی غلام کور دی ودان خو ته چې نه په دې زړه نه راټولېږي او نن سبل انتظام وکړ نمرما نن سبل انتظام وکړ نمرما په دې بنګو مې والله کزړې اخیږي او یو چې څوک لاس په لاس وینم خفقېږم یو چې څوک لاس په لاس وینم خفقېږم بل باران کې مې زړه بل رقم تنګېږي او ستا هنر دې ورته کې نیا زلا ڈاکٹرانے دے غزل تے گڑی وی بڑا بڑا وڑے ڈاکٹرے وے وڑے ڈاکٹرے اگا بنی دل تا ضرورت ندی خوران اوران ضرورت ندی خوران اوران زمک کر ندی خوران اوران
زموږ رنگونه د لیدلو نه دي زموږ رنگونه د لیدلو نه دي او زموږ زړونه دي خوران را خار کې مخونه د خېخې خېخې خار کې مخونه د خېخې خېخې خار کې نیتونه دي خوران را دا زه ښه نه یم زما یخ کېږي دا زه ښه نه یم زما یخ کېږي که موسمونه دي خوران را ازل خاصه په ډاکټر یې غرق دی دغه سړی څه په ډاکټر یې غرق دی دغه سړی څه درسونه دي خوران را ازل بوتل چکه اوبر گئی کړه ازل بوتل چکه اوبر گئی کړه صاحب روزګارونه دي خوران را ډېر مننه.